سلامونه دوستانو څنګه تاسو ټول زه دی وخت کې ګولف کلب کراچی ته راغلی ما تاسو ته پته ده چې دلته ټول خلک مالدار خلک راځي لکه څنګه چې زما په شانتي زه اوس واشروم ته لاړم مخ مې وینځلو یو بوډا ما ته رالو یو لوک لایک مای ګرینډ سن نو ما ته دا وی مطلب ته زما دا یو د پوتې په شانتي ښکاري او ډیر مالدار وو خو لکه لیڼه را باندې والو ما ورته اوه ایکسکیوز می نو دوستانو زه نه پوهېږم دا بوډاګان په ما باندې ولې مینېږي زه نه غواړم چې زه څوک شوګر ډیډي جوړ کړم خو دغه ټول بوډاګان په ما باندې مینېږي ما کې داسې څه دي یار ته راته ووایه کنه ما کې داسې څه کم بوډا چې ته یاد ای کنه هغه پاکستان ایکس پرزیډنټ عارف علوی وو الګو کمنټس کې ما وایې دا کدا ویډیو غو کته نو کم سے کم کار بوران شي قسم په خوده شو واشم تلاړه ماته وی چې ها دلته ځوانان ماته نو ګور ټول ما هغه ګور بیا می چې دغه گاډیو کته پراډو ور سره سو زر اغلې ملګرو هاکی ته هاکی سوري ګولف ګولف تر اغلې ما او زمونږ ګولف کو زمونږ ټرینر هم پکيو خدای ټرینر زمونږ ولاړ دی.